أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا لو التخفيف ته ديتا کافر ہوتا بے شک کسان چې کفر کړي لن تغني عنهم هرگز نشي لري کولای داغه اموالهم مالونه داغه ولا اولادهم او نه اولاد دي من الله شيئا د عذاب د الله نه شي اولئک هم وقود النار او دا کسان چې دي خشاک د اور د دوزخ دي كدأب آل فرعون دأبهم كدأب آل فرعون حال دي پشان د حال د فرعونیانو دي آل فرعون او د ملګری دې ټول د فرعونیانو والذین من قبلهم آکسان چې مخکې دینو کذبوا بآیاتنا چې هغې دروغ ګڼلي وو آیتونه زمونږ فاخذهم الله نو ونیول هغې در الله تعالی بذنوبهم په سبب د ګناهونو د هغې والله الله تعالی شدید العقاب سخت عذاب ورکوونکی دی قل للذین کفروا وایه ای زما پیغمبر هغه کسانو ته چې کافر دي ستغلبون زر ده چې تاسو به مغلوب شئ کمزوري به شئ کمزوري به کړی شئ وتحشرون الى جهنم ارا جمع کول بشه تاسو دوزخ ته وبئس المهاد او ډیر ناکاره دی المهاد هغه ځای تیار کړی شوی هغه ځای د اوسېدو چا دوزخ دی قد کان لکم آیتون یقینا شته د ستاسو دپاره آیتون یو نښه فی فئتین یو نښه د قدرت د الله فی فئتین په هغه دوو ډلو کې التقطا چغی د یو بل سره مخامخ شوي فئه تقاتل فی سبیل الله یو ډله تقاتل جنگیدله فی سبیل الله په لار د الله کې و اخرى کافره او بل ډله کافره وه يرونهم مثليهم رأي العين يرونهم دیلی دل دوی لرا سمالنا هر یوی ڈلی دا بل ڈل لیدلا یوی یو ڈل لیدلا بلی دی بل ڈل لیدلا سنگ لیدلا مثلهم دو چند دینا رأی العین پخکارا لیدلو سرا پخکارا سترګو سره په لیدلو د سترګو سره والله يعيد الله جل جلاله امداد کوي بنصري په مدد خپل سره من هغه چا سره شاو چې د الله خوښ ان فی ذلک العبرة یقینا پدې کې خامخا عبرت ته لأولی الابصار د پاره د خاوندانو د نظر ان د پار د خاوندانو د عقل د کافرو ډله او د مسلمانانو ډله چې کله یو بل سره مخامخ شو نو د مسلمانانو تعداد خو کم په جنگ بدر کې 314 د کافرو تعدادو تقریبا 1200 یا زر نو تقریبا ځکه ورسره وای چې دا د زرو نه کم نو 1200 نه سیوان نو کافرو چې مسلمانانو تو قتل نو هغه و د ډېر ښکار شو او مسلمانانو چې کافرو ته وکتل نو هغه ورته د خپل ځان نه دو چند ښکار شو مشرکانو چې دی بوزدل ولید دا دغه ولیدل دو چنده نو بوزدل شو او مؤمنان مسلمانان چې نو چې هغې د کافرو ته وکتل چې دا خو کم دي نو مسلمانان چې څو هغې زړور شو په دې باندې
نو جهاد کې الله کامیابی دي سره خپل مدد شامل حال کو جهاد کی کامیابی دي ته ملو او سورہ انفال کې سلور ختم آیت کې راځي چې یو بل ته دی کم ښکارا کافر ته مسلمانان کم ښکارا شو مسلمانانو ته کافر کم ښکارا شو نو دې تطبیق څه دی تطبیق علماء دا کړي مفسرینو چې دا یو بل ته لږ لږ ښکارا کړو چې هر یو ډله زړور شي په جنگ د بلې ډلې او وروسته یې ډېر ښکاره کړه کافرو ته مسلمانان ډېر ښکاره کړه چې مشرکان بزدل شي او مسلمانان چې د الله مدد به ورسره نو که هغې ډېر ومي چې مسلمانانو ته هغې ډېر ښکاره شو نو دې موږ سره د الله مدد دی موږ به خامخا فتح بیا مومو نو الله ورته فتح ورکړه جنگ بدر زوین للناس حب الشهوات خیسته شوي د پاره د خلکو حب الشهوات محبت مرغوب سيزونو هغه محبت د هغه زونو چې هغه د انسان خواهش کیږي هغه څه دي من النساء د زنا د خزونه والبنين او د زامنونه والقناطير المقنطره او دا خزانو را جمع کړو شونه من الذهب والفضه د سرو د سپینونه والخيل المسومه او هغه اسونه نشاندار والانعام هغه زناور ساروي والحرث او فصل ذلك متاع الحياه الدنيا انو دغه د سامان د ژوند د دنیا والله عنده او الله جل جلاله جد عنده د الله سره دي حسن المآب خیستا زید واپس کېدو یا جنت دی ولته ورته وایي زما پیغمبر او نبئکم آیا نه خبروم تاسو به خیر من ذالکم په ډېر غوړ سره دغه څیزونو نه تاسو د پاره للذین اتقوا نو د پاره دا کسانو چې هغې یریږي د الله نه عند ربهم پنیز د رب د دې جناتون هغه جنتونه دي تجري من تحت الانهار چې بهیږي به لاندې د ونو د هغې نه یا لاندې د هغې جنتونو نه دغه بنگلونه نهرونه خالدین فیها همیشه به اوسېدونکي دي په دغه جنتونو کې وازواج مطهرة او بیبیانې به یې پاکې کړې شوې د هر عیب نه او د هر مرض نه ورضوان من الله او رضامندي د الله ر طرف نه دا به دې ته ملاویږي والله بصیر الله کتونکي دی لیدونکي دی بالعباد په خپلو بندګانو الذین یقولون دا بندګان هغه دي چې الله ته راضي دي یقولون دی وای ربنا ای رب زمونږه اننا آمنا مونږ خو ایمان راوړی دی فاغفر لنا نو بخانو کې مونږ ته ذنوبنا د ګناهونو زمونږه وقنا عذاب النار او بچ کې مونږ لره د عذاب د اور نه الصابرین دا صبر کوونکي دي والصادقین او رښتوني دي والقانتین تابعداري کوونکي دي والمنفقین خرج کوونکي دي والمستغفرین بالاسحار او بخانه غوښتونکي دي په وخت د پېشمنو کې شهد الله گواهی کوي الله جل گواه دی الله یا گواهی کوي الله تعالی انه چې بشک دغه الله تعالی لا اله الا هو نشتر لایق د عبادت مگر دغه یو الله جل جلاله دی والملائکه او ملائکم دا گواہی کوي و اولو العلم او خواندان د علم هم دا گواہی کوي قائما فداس حال کې دا الله جل جلاله قائم دی ولادن قائم دی بالقسط په انصاف باندې لا اله الا هو نشتر لایق د عبادت مگر دغه یو الله جل جلاله دی العزیز الحکیم زور ور دی په ذات ته ان الدین بشک الدین یعنی غور دین عند الله پنځ الله تعالی الاسلام دین اسلام دی ومختلف الذين او اختلاف نه کړي هغه کسانو اوتل کتابه چې ور کړی شه د ورته کتاب الا من بعد ما مگر پس داغه نه جاءهم العلم چراغ اغیت علم بغیم بینم د وجه د ضدنا او د عناد نه په خپل میز کې ومن یکفر بآیات الله غضب کې انکار کوي په آیاتونو د الله تعالی فإن الله پس بشک الله تعالی سریع الحساب په تلوار سره کوونکی د حساب کتاب دی
د اعمال حساب الله جل جلاله کوي. فإن حاجوك پس کچری دی بحث مباحثه کوي تاسو سره فقل نو تور تو وای ما پیغمبره اسلمت وجهیا ما سپارل د خپل مخ یعنی خپل ځان لله الله تعالی ته ومن اتبعن او هغه څوک چې زما تابعداري کوي یغیوم وقل للذین او وای هغه کسانو ته ودل کتابه چې ورکړی شي ورته کتاب والاميين واميانو ته نا والاميين ان پړو ته چې لیکل لوستل نشي کولی اسلام تم آیا تاسو اسلام راوړل فین اسلمو کجردی اسلام راوړو فقد اهتدوا یقینا دی هدایت بیا مونږ وین تولوا کجردی مخ وګرځو د اسلام نه فینما علیک البلاغ بشک پتا باندې رسول دو حق دین والله بصیر الله لیدون کې کتون کې بالعباد وبندگانو